قبائیلی ضلع اورگزئی ایم این اے جواد حسین خیبر نیوز سره خصوصي خبرو اترو کې ویلي دي چې قومي اسمبلی کې د قبایلی ضلعو اضافي سیټونه بل ښه په دروندوالي او په کم ټایم کې پاس کړی شوی دی، خو ولې د سینیټرانو عدم دلچسپۍ له وجې دغه بل په سینیټ کې د ځنډ ښکار دی. هغوی ویلي دي چې که چېرې سبا هو دوی مکمل موجوده اجلاس کې نه وو نو دغه بل دوی سستۍ او عدم دلچسپۍ له وجې د ځنډ ښکار کېدلی شي، خو بیا هم هیله لرو چې دغه بل به سبا له سینیټ نه پاس کړی شي او قبایلی ضلعو ترقۍ لپاره به موږ ټول په یو لاره منزل کوو. هغوی ویلي دي چې زیات اورګزۍ پرمختګ لپاره ترقیاتي کارونو لوی لوی منصوبې روانې دي، کوم چې د کلایا او غلجو بجلی ګریډ سټیشن هم پکې شامل دی. افسوس خبره دی بالکل کې چې شک نشته دی، یو رښتیا دی رایلډیس دی د یو قومي سینیټر او یو د خیبر میرزا صاحب ته دواړه موږ ته الله ته وغوښتلو هغه د باید هغه سینیټ کوم اجلاس و هغه ملتهي کې خپل دوه درې بلونه یې پاس کړو. په کار په درس د اته وړه موجود وی د دې اجلاس بالکل ایجنډې کې د نو خو که دیو موجود وی نو دا دیو پرتلی وی نو دا کېدای شي چې کوم 10 تاریخ باندې اجلاس د دې ایجنډې کې راتلی شي. نو سینیټرانو ته هم درخواست چې مهرباني وشي انټرست والي او موږ یې مینګانو دې سره څنګه مو خپل اسمبلی نه په یو ښه میسج سره ټولې دنیا پاکستان لپاره 288 کسانو بغیر انپوز باندې پاس کړی دی. نو موږ د غواړو قبایلو عوامو سره نیکي کېږي نو په کار یې سینیټ نه د پاس شي او دا 16 سیټونه دي د 24 ته لاړ شي او ایم این اے کوم سیټونه شپږ کارتون دي دا 12 پاتې شي. ایم پی ایګان نو تر کوم طریقه کار دی په کار د ان سیټ باندې تقسیم شي سره ایم این اے ته دوه میلاو شي د مور خیبر ایکس فاټا دا علاقې داخل ترقي وکړي.